زما عزیزانو جګړه دا هغوی وی چې په زیارتونو چې کومې شکرانې اچولې کیږي دا روا دي. اسه د عقل خبره سره کو مسله پرېږده کني غیرت پکې را میدان ته دي شي دا خو د جګړو خبرې نه دي را میدان ته شي چې خبرې پیو اس پہ جماعت کے لگے کہ اجے لوگ بھی آئیں بے شرم بے حیا ایک مردہ قبر وچ ملائکہ نے پھڑے تے ملائکہ نے انہوں ہتھوں پھڑے تے انہیں کہ او بے شرمو کنوں ہتھوں پھڑے نے تو خبری تھی تا طاقت ہے. اصلی دین قرآن و حدیث تے بل سشتا دا علماء دی ہوئی اصلی دین سشے دے قرآن و حدیث تے الک راشی کہ انسانان یہ سر در پوری عقل در کیوی قرآن شپک ذرا شپک سوا شپک شپیتا آیات دے حدیث بخاری مسلم ترمذی موطا امام مالک ابو داود دا کتابونه بکیدو دا شپږ کتاب دي دا اصلي دین دی که په دې کتابونو کې دا وا چې په زیارتونو مالګې کېدی او زیارتونو له چیلي بوځئ داغې حاصلات خورئ داغې منجورانو زامن دې پې باندې ښځې وتې کوي او داغې منجورانو زامن دې پې شراب څکي که په دې کتابونو کې وو راشي مانه ګیره کله کوي په خره به سور شم د خره لکۍ به په خوله کې ونیسم او کنو نو بیام زورندوم سرلاندې او خپې پاس دې زورندوم چې دا څه دی ستا دا خېټه د چرګانو قبرستان دی او د ګډانو چې دا مې درنه په سپېږمو ویستې نه یې پرېږدم دی یوه دویمه خبره دا ده چې راشئ قرآن وګورئ قرآن وګورئ چې د غیر الله په نوم نظر کول وما اهل به لغیر الله یو سړي دا وی چې کما لاره واغستا نو زه به د پیر بابا په نوم یو ګډه لالو ٹھیک شو د کاکا سے پنوم به یو ګډه لالو د اٹک سے پنوم به یو ګډه لالو راشئ قرآن او حدیث کې به وګورو کدا مسله وا ستا او زما د پلار دشمنی نشتا کدا مسله وا خو راځئ دا ګډان به مونږ هم بیا خورو که نه راځئ کدا مسله داسې نه وه او دا مسله داسې وا چې نظر عبادت ته او عبادت د غیر الله په نوم باندې کفر او شرک دی چا چې د الله نه سیوا د بل چا په نوم چیلې او ګډ او چرګ ومنلو دا ګډ د خنزیر نوم زیات پلیت دی دا ګډ په بسم الله الله اکبر هم نه پاکیږي نه حلالیږي ترغه پوره چې ترسو پوره د دې ګډ د نظر منون کی د ګډ په ژوند د دې خپل عقیدې نه توبه نه ویستي او هغه نه بعد په بسم الله الله اکبر لال کړي نه ترغه پوره دا ګډ نه حلالي قرآن وګورئ راشي حدیث وګورئ دا خو زما د پلار د کور جایګیر نه دی باقی پیران صاحبان دي رو رزه خود پیرانو خلاف نه امزان ل پیر کې د غواړم اوس کمزورې شم تقریر کوله نشم وای مپاله کم اسپاره خدای به در کی پتا یار مپاله کم اسپاره خدای به در کی پتا یار زه ډېر خپایم چې مولا شوی رشار ته دغه غم باندې کب اختره بلوی مزه به وشه هغه ورځ مې دیکھو وګورئ
د پیغمبر نه لوی پیر څوک وو پیدا بشي داغه نه رستو د ابوبکر نه لوی پیر څوک وو پیدا بشي د عمر نه لوی پیر څوک وو د عثمان نه لوی پیر څوک وو د علي نه لوی پیر څوک وو د حسین نه لوی پیر څوک وو مونږ سره دلته شیعاګانو موسیقي شیعاګانو زه خوښ یم زما هم ډېر خوښ دي ګوره امام حسین هم لوی پیرو هو که نه په کربلا کې په خیمه کې بچیم ناستي ا د خاندان رسول بیبیان هم ناستي دي او د باطل په مقابله کې توره رئیس دی ده او په میدان کې د یزید په فوجیان هم رئیخي دي کړي دي که نو ته خو په 72 کسانو د زرګونو فوج مقابله کې او نن شیعه لکونه او کروڑونه دي په دې دنیا کې بل له سپېړ ورنکه 1400 کاله وشو ځان په وهلو مړ هلکه دا څه کوئ خدای م خوار نه که هوی سیچ دے پھر خون دل سے گلشن اسلام کو سیچ دے پھر خون دل سے گلشن اسلام کو اور زندہ کر دے پھر شہید کربلا کے نام کو حیدر خیبر ولیکن بازوئے حیدر نہیں حیدر خیبر ولیکن بازوئے حیدر نہیں شمر لاکھوں ہے مگر شبیر کا لشکر نہیں شیعہ حضرات بریلیان حضرات راشی کد ناموس محمدی عاشقان یئی نن لوی جہاد ستا د کابل په سرحد روس سره شروع دی نن لوی جهاد ان قریب تیار دی ستا د انډیا په سرحد باندې زه ته بدل ته په مالګو جګړې کوو او په کیسهخانه کې د بیا ناسونته وګورې درته به ګرځي زه ته به په مالګې سټي او ملیانې به واوره پنجاب ته تللی وم په یو عرس ورپېښ شوم عرس تاسو ګورئ فلانی بابا کا عرس مبارک لکه اے د خدای قهر منیسا دا عرس کم کتاب کې دی عرس دا څه کې لیکلي ما ته وښایئ چې زه هم شروع شم که نه زما دا ایمان دی تاسو ته پته ده زه خو یارېدو والا نه یریدو والا نہیں اور سر کے کٹ جانے کا مجھ کو غم نہیں سر کے کٹ جانے کا مجھ کو غم نہیں خم نہ پڑ جائے تیری تلوار میں سر کے کٹ جانے کا مجھ کو غم نہیں خم نہ پڑ جائے تیری تلوار میں وہ یریدو والا نہیں جیل نے یریدو والا نہیں دا قسم دخدین یریدو والا نہیں کم شی چې ما ته حق ثابت شي والله چې و ځایه مې څوک کټ کوي چې برملا یې ووایم ټیک ده اوس ما ته وښایئ بیا زمونږ د ملک اوس په قبر او په زیارت درې ورځې دبلې غږېږي درې ورځې او څه وایي اسی ګوره دا زه خارۍ ژبه چې وایم تاسو دا خاریان دا مه وایئ چې شعر یم پیچھے چیس کې مار دی قسم په خدای دی زما خاریان ډېر خوښ زه خپله خاره یم خاص تاسو جایګیر دی زه خار کې نه اوسېږم زه هم خاره یم دا مه وایئ